زما د چادر او چار دیوالی تقدس مانی سی کین
ولی چې افسیار کې به گزاره کې او رواج به پالو کې افسیار کې به زغلط او هم ته باندې سینې سره کې افسیار کې به زه کیله کوم ته به اوري افسیار کې به زه وږی هم ته به روټۍ را کې افسیار کې به زما کفنۍ دی ته به ټوخنۍ را کې زما به چپلې دی چپلې به را کې ولی چې زه چې څنګه پاک کور سره جنګېږي داسې ورسره زه جنګېږم که زما په قربانیانو باندې شک هم راته ودی وی که زما په قربانیانو باندې شک نه وي نو بیا آخری خبر ہے نثار میں تیرے گلیوں کے وطن کے جہاں چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹا کیجیے او دا آخری خبر ہے بیا شیخو او یہ بیا خار دو پارا اگر زید پر شیخ قوم زمار قوم دیر از جاتا بھی تعاون اور نمائندگی شکری ہمارے نگالا دیر من